ته خو د جنکو خبرې مه کوه، تا نه خو به جنۍ کونه کې سا وباسي. یار د سړی بچی انداد یې کنه، والله د مینې محبت ډک لرګی دی. الله دې دا وادې لري، همداسې ژوندی لري، خدای پاک دې په وجود همداسې رنځېدلی لري، خدای دې روغ صحت ورکړي. قسم په خدای دې ته چې زه ګورم والله په خپل ځان را باندې کوم زه همداسې خان بابا کوم ټیز نشي نه راته ولې. بس صحیح دی، بس بس مړه مال دې نه چې په دې لاندې خوله ته ترنوم کې دا به لا خی باش باش. ولی ټپې د دې ټپې زده دي وخی په خدای دومره ډیر ورته شروع کړو. ته ټپې وکه وکلی والا، ته ټپې وکه د دې سن ملنده ملنده دې نه کوله بیا هبګیم. چې انا څه درته نوې ټپې وکه د خپل ټپې کې یار وخ چې خپاشې څه به وکی تلیفون ته چی د پاره وته په کوم ته چا سره خبرې مکو بیا دا خو شکر وباسه چې تاسو سره تا وکه ټپې وکه ټپې وکه چوټا یوسف یوسف ته شروع وکه گونڈا نم دس دستا اصلی مستفا پالو دی کما تو کناٹو شلپی پر آؤ لے گی یار قسم پہ خدا ہے مت گڑے پگڑے ما وایا چسما یار برو ته یوازې ټپې وکه والله قسم په خدای زما ټپې او ستا ټپې ډېر تفاوت کوي زه خو ولاګې پې پوه شی برو انګت امبلولي لاب یو لاب یو دوستانو مننه بیگ لاب بیگ ریسپیکټ ولی آیا وای ترجمه ته وکړم وای ترجمه دې کړې خو خبر وکړم ترجمه سخت شو لګا جون لکه زما کوا مړو ته خندا کوا
نو ده په شان دی غول مخ روا دی ورې د ار مټ ټیم رښتیا کوه لای برو سیلپی خو بارانی دا لکه چې خصه لري ساده د ولي اولا لایف تناسی دا کوم خبره کې دا ټول ولي اولا کوي نه دا خو ما روړ دی واده هی نکړه دا ولي اولا نه مې هي حواجی برو نه به شکه اے ستاب دا وجود و دو کی زخان بابا سره تماس نیسو ما شو لک شو دمو دوت ضرورت لري خان بابا شو نیکو تسی بچاخ شي یا تا نه چرته لنګ بي زاخل مو اده وريدا لګه ته تا بغان دي او دو غري در ولګم نه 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 ته شو دوت ته ضرورت لري ها انت بلی بيزي وسره دري دي بابا در باندې ټیز واچو قسم دې د پاکستان نه د افغانستان ته راولي دا ته چې سوځېدلې را سوځېدلې وا دي دا خان بابا ټیزونه والی उदय द उमर मिलंडी गी ददेना बदी उमर लंडे छ दते सडे छ एलेगा ते प जब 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 आवे प प सली हो नहीं एलेगा उके ते पी मगवाला या ना टपी हो कई टपी स सोडे नवा दी द टपो यार वाला ए ददी सुनम दे छोटा गोंडा एलेगा कुरेशी اصلی نو میشه لیکل دلته چوڑا پٹھان چوڑا پٹھان ناو جی کچر تا خودی دا سوال جی نه جوړ کړه ما سره وعده کې بیگ لو بیگ رس په خودی مو خوشحال لر آباد او سی کامیاب او سی اس دل بس ته بس ته چوٹا دو گیم موکړه ان شاء الله سبا غپ لګو سبا غپ لګو ما ځان باندې غو دو بینر کنه چوٹا بس ته دین دا بس ته دو تا سی بای اوس ټیک ټاک ډیلیټ کی دی بای دی ولی ولا ټیک ټاک ډیلیټ کی نه ولی ولا ډیلیټ کی وا دی ری بس نه بابا باندې باندې ډیلیټ کی لگا سلام بای بای ینګ جی چوٹا اوف کس راځي کوم کته نه ځان وساتم برو من خوشاله چې مکتب نشته دې تر اپاتې دلې په موږ زده شي نه رالي کلیوالي پښتنه به راځي کوم ته ریکوست او دې ریکوست راوځي دا ښه ده اخ نو مې راځي نه کړ لاو یو لاو برو مننه دوستانو والله بیگ لاو